بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه لومړی زه د خپل خوږ ګران مېلمه هغه ته سلام وایم او بیا په دې محفل کې ناست کشران مشران زما همزولي خو پکې نشته، خو په هر حال د ټولو مننه کوم چې زمونږ دا ملګري واورېده او زه زیات نن ډېر زیات خوشحاله په دې ما چې دا ټول زما جوانان ملګري دي او زه پکې لږه د عمر په لحاظ باندې زه بوډا یم، خو بیا هم دوی په دې خپل محفل کې شامل کړم نو ډېر زیات خوشحاله یم. د دې نه وروسته که زه مړ شوم نو زما به دا ارمان پړه نه وي او شعرونه موږ د جوانانو واورېدو او داسې شعرونه موږ واورېده چې حد پې او په دې خبرو فخر کوم، شکر الحمدلله چې زمونږ په خاوره په بونیر باندې داسې شاعران شته، زلمي شاعران چې هغه د چا نه کم نه دي. نو بله خوشحالي مې دا ده، په دې فخر کوم ځات داسې ګڼم لکه دا زما ورېرونه یي او یا مې وروڼه یي یا مې لکه ډېر زما ډه ته رانږدې دي. نو ما له خو د ټولو نه غټ اعزاز دا دی. بهرحال د بهرمن د وینا مطابق به تاسو مخې ته یو دوه درې شعرونه کېدم. اول شعر مې تازه کلام دی چې ما اوس لیکل دی، نن دویمه درېیمه ورځ ده، لومبي هغه تاسو ته ږدم مخې ته چې الفاظ په دا رنګ دي چې دوا دې کړي خو چې ازار د خولې نه ونخېږي، دوا دې کړي چې ازار د خولې نه ونخېږي او چېرته ګیله زما د یار د خولې نه ونوځي. په دې کې خطا شوم بخرمن دی. دوا دې کړي چې ازار د خولې نه ونوځي، داسې دی ښه. دوا دې کړي چې ازار د خولې نه ونوځي او چېرته ګیله زما د یار د خولې نه ونوځي. او چې ما ته وایي نه مین او نه مین یم پته، چې ما ته وایي نه مین او نه مین یم پته، داسې وینا د ګلغزار د خولې نه ونوځي. او چې ما ته وایي نه مین یم پته، داسې وینا د ګلغزار د خولې نه ونوځي. او ټوټې ټوټې زړه به مې څه پیوند شي، څه به جوړ شي، ټوټې ټوټې زړه به مې څه پیوند شي، څه به جوړ شي، خوږه مې سره چې د پنکار د خولې نه ونوځي. ټوټې ټوټې زړه به مې څه پیوند شي، څه به جوړ شي، خوږه مې سره چې د پنکار د خولې نه ونوځي. او زه یورپي سازونه نه اورم، زما ډېر بدي شي. زه یورپي سازونه نه اورم، زما ډېر بدي شي. ټنګ د ستار چې د ستار د خولې نه ونوځي. زه یورپي سازونه نه اورم، زما ډېر بدي شي. ټنګ د ستار چې د ستار د خولې نه ونوځي. او چې د مظلوم زړګي ته پې نقصان ورسي، چې د مظلوم زړګي ته پې نقصان ورسي، داسې ګفتار مې په تلوار د خولې نه ونوځي. او زما ښایسته جانانه زه به دې په سر ګرځوم، زما ښایسته جانانه زه به دې په سر ګرځوم. چغې سورې چې د اغیار د خولې نه ونوځي. زما ښایسته جانانه زه به دې په سر ګرځوم، چغې سورې چې د اغیار د خولې نه ونوځي. او هغه خیرې چې جهنم ته سړی نیغ رسوي، هغه خیرې چې جهنم ته سړی نیغ رسوي،
داسې خیرې مې د مور پلار د خولې نه ونه وځي. هغه خیرې چې جهنم ته سړی نیغ رسوي داسې خیرې مې د مور پلار د خولې نه ونه وځي. او زه صاحب در په هر غزل کې دا کوشش کوم چې مې نقلي دیسي اشعار د خولې نه ونه وځي. زه صاحب در په هر غزل کې دا کوشش کوم چې مې نقلي او دیسي اشعار د خولې نه ونه وځي. دا یو تازه کلام ما تاسو ته کېښود چې اورېدی نه دی. یو تازه کلام په خپل طبیعت بل ویم د معاشرې په باره کې. بیا ستاسو خوښه ده که نظم وي نظم هم ویلی شم. دا کلام دی چې دا هم چا نه دی نوی دی چې په غوړو کې ملاوټ دی او په مستو کې ملاوټ دی. په غوړو کې ملاوټ دی، په مستو کې ملاوټ دی، په پایو کې اوبه دي، په شملو کې ملاوټ دی. او په وړو کې ملاوټ دی، خدا د وړو خبره نه ده. په وړو کې ملاوټ دی، دا د وړو خبره نه ده. په مخ کې تیزم شوی، په دانو کې ملاوټ دی. او د چا چې تور زیړی دی دواړه سږي خراب دي. د چا چې تور زیړی دی دواړه سږي خراب دي. نو ګنده اوبه اسکلي په اوبو کې ملاوټ دی. داسې ده که نه؟ ګنده اوبه اسکلي په اوبو کې ملاوټ دی. او باز جاله کې د کاغې هګۍ واچوي بچي شي. باز جاله کې د کاغې هګۍ واچوي بچي شي. نو مرغو کې ملاوټ دی، په هغو کې ملاوټ دی. او بل شعر دی چې هغه پښتانه نشته چې واده یې په واده وه. هغه پښتانه نشته چې واده یې په واده واده نن چې بې وادي دي پښتنو کې ملاوټ دی. دی که نه دی؟ او زمونږ مطربان په یورپیانو پسې لاړو. زمونږ مطربان په یورپیانو پسې لاړو. سازونه یې خراب کړه، په نغمو کې ملاوټ دی. او سجدې کوو توبې وباسو دواړه نه قبلېږي. سجدې کوو توبې وباسو دواړه نه قبلېږي. زمونږ په سجدو په توبو کې ملاوټ دی. او په ژبه تسبیحات وایو خو د زړه تصدیق پې نه وي. په ژبه تسبیحات وایو د زړه تصدیق پې نه وي. دا زړونه لوپران شو په دې زړو کې ملاوټ دی که نه؟ او دوران د انساني نسل کشي پکې شروع ده. دوران د انساني نسل کشي پکې شروع ده. دا ځکه په دې ښځو په سړو کې ملاوټ دی. دوران د انساني نسل کشي پکې شروع ده. دا ځکه په دې ښځو په سړو کې ملاوټ دی. او د پلار رنګ به یو شان یې د زوی رنګ بل شان. د مور چرته کړی په بچو کې ملاوټ دی. څه نیغ په زړه کې ښخ شي او څه تې پاتې په لیمو شي. څه نیغ په زړه کې ښخ شي څه تې پاتې په لیمو شي. جانانه ستا د سترګو په بڼو کې ملاوټ دی. څه نیغ په زړه کې ښخ شي څه تې پاتې په لیمو شي. جانانه ستا د سترګو په لیمو کې ملاوټ دی. او شعرونه دې ښایسته دي کلیاړواله صاحب زره خو بیا هم دی د غزلو په مصرو کې ملاوټ دی.
بل ویما نه کبور کیږي څوک یو وای انتخاب یو وایم خو خیر جوخ کلام بویم نه تنظیری او نظرکان شته نه تنظیری نظرکان شته تیر وخت یادوم به زموږ په دې ملک کې چې وو نه تنظیري نظرکان شته نه نوړز نه تاروګان شته نه کارغان شته نه مرغان شته نه پیریان شته نه دیوان شته نه اشک شته نه جانان شته ملک ته هر څه نه صفا شو ملک ته هر څه نه صفا شو ملک ته هر څه نه صفا شو او نه ګوراج شته نه کوري شته نه کاډا نه منظري شته نه ماران نه منګري شته نه دمګري ادباري شته نه دوستي شته او نه یاري شته نه تاغان شته نه توتان شته نه کارغان شته نه مرغان شته نه پیریان شته نه دیوان شته نه اشک شته نه جانان شته ملک د هر څه نه صفا شو او بل شعر دی چې نه انځر شته دی په غره کې نه ورمل شته دی په غره کې نه انځر شته دی په غره کې نه ورمل شته دی په غره کې نه صابان شته دی په غره کې نه سورمل شته دی په غره کې نه سرګړي شته په غره کې نه سنبل شته دی په غره کې نه غوټه شته دی په غره کې نه یو ګل شته دی په غره کې نه پردي شته دی په غره کې نه څوک خپل شته دی په غره کې دا منم چې بندیان شته دا منم چې بندیان شته قاتلان او ظالمان شته نه کارغان شته نه مرغان شته نه پیریان شته نه دیوان شته نه اشک شته نه جانان شته ملک د هر څه نه صفا شو او دا بندیان سړي خواره دي دا بندیان سړي خواره دي مونږ چې وایو هغه نه دي په رڼو سترګو ړانده دي کم به ویښ وي ډېر اوده دي په رنګ سپین دي او که سره دي په رنګ سپین دي او که سره دي خو نه یې لوز نه زبان شته نه یې دین نه یې ایمان شته نه کارغان شته نه مرغان شته او نه پیریان شته نه دیوان شته نه عاشق شته نه جانان شته ملک د هر څه نه صفا شو او پیغوړي هم مصنوعي دي پیغوړي هم مصنوعي دي ډېر سړي هم مصنوعي دي چې سوړي هم مصنوعي دي چې راوړي هم مصنوعي دي خریړي هم مصنوعي دي ملاوټ شته امتحان شته ملاوټ شته امتحان شته هلته تله د میزان شته ملاوټ شته امتحان شته هلته تله د میزان شته نه کارغان شته نه مرغان شته نه پیریان شته نه دیوان شته نه عاشق شته نه جانان شته ملک د هر څه نه صفا شو او شاعران هم دروغ وایي ما ټیس کړي ځکه شاعران هم دروغ وایي ماهران هم دروغ وایي افسران هم دروغ وایي وزیران هم دروغ وایي منبران هم دروغ وایي دروغجن مسلمانان شته په غلطه لار روان شته نه کارغان شته نه مرغان شته نه پیریان شته نه دیوان شته نه عاشق شته نه جانان شته ملک د هر څه نه صفا شو او په پیسه پسې شمکور دي په یوه جبه څلور دي په پیسه پسې شمکور دي په یوه جبه څلور دي دشمنان ضرور او خور دي په سجدو باندې نسکور دي په رنګ سپین دي او کتور دي هم حدیث شته هم قرآن شته کته ځمکه بر اسمان شته نه کارغان شته نه مرغان شته نه پیریان شته نه دیوان شته نه عاشق شته نه جانان شته او صاحب ذرا بې حیا شو کوز سترګې په دنیا شو
صاحب زره بې حیا شو کوزې سترګې په دنیا شو ډېر ذلیله شو رسوا شو د کفارو د خندا شو نو موږ د چا وو موږ د چا شو موږ د چا وو موږ د چا شو ستا شعرونه ستا بیان شته او بل خوا نوز دی او شیطان شته نه کارغان شته نه مرغان شته نه پیریان شته نه دیوان شته نه عاشق شته نه جانان شته ملک د هر څه نه صفا شو ملک د هر څه نه صفا شو مننه لږ بس شو خواهم شو ماما چیرې څه شي ما الله ټول مر ژوندې ساته